بسم الله الرحمن الرحیم. زه واجی صاحب نور محمد شاه شینوار راغلی یو. نن غواړو اجی چې ډاډه واچو. هغه یو متل دی کنه، په ډاډه به ډاډه ورځي. د ډاډې لوګې چې څوک وګوري وی ولا ډاډه چول شوی دی چې ورځو برنامه نوی ده. تو راځي ګورو چې دا ډاډه سره کم ته چول کیږي، سره کم ته جوړیږي، وږي سره کم ته پخ. نو دا ډېر خو وږي دا ګیره چې سره هغه وږي جوړی دانی جوړ کنه. پکلو کې چې وګرځيږي یار پیدا کیږي، پکلو کې چې وګرځيږي یار پیدا کیږي، یو نیم پکې زما غوندې اوسګار پیدا کیږي. او راځه یو مازګر لار غلطه کا جانانا، راځه یو مازګر لار غلطه کا جانانا، دیره کې مې چلم منګه سي تار پیدا کیږي. او چې مړی پکې نه وي ژړا ګانې پکې نه وي، چمړی پکې نوې جړاګانې پکې نوې، خدا سي هم کله کله کوم سهار پیدا کیږي. او په کوم ورځ خپل سره کله کا واده وکړم، په کوم ورځ خپل سره کله کا واده وکړم، په هغه ورځ مې ډیر ضروری کار پیدا کیږي. او یو نیم پکې زما غوندې وزګار پیدا کیږي،